السلام علیکم ملګرو، امید لرم چې ټول به ښه او خوشحاله به. نن د ریئل کرکټ اکیډمي په خان کسټي میچ و، کوم چې د ډېر ښه سکور او بالینګ د وجې وګټو. د هغې شارټ شارټ کلیپونه مې راخیستي دي، هغه تاسو ته شیر کوم. ویډیو تر اخیره پورې وګورئ. یو چینل نوی دی، نو سبسکرایب کړئ. شکریہ. Thank you.